مزدوران خپل لرونه دی راپاسې څلوېښت پنځوس زره روپۍ له په علاج باندې لګي ډېرې نه لګي. نو چې که یو کس موږ بچ کړو د هغه بچ کېدل د هغه د ښځې هم بچ کېدل دي، د هغه د بچو هم د یتیم کېدو نه بچ کېدل دي، او په معاشره باندې چې دا خلک کوم بوج جوړ شوی دی نو دا زموږ معاشره به هم د دې ګن نه صفا شي. نو یو خو د خپلو خاندانونو په اعتبار راپاسو کوم خلک چې په نشو راوختي دي د دوی علاج وکړو. او بله خبره زما علما کرامو ته او د پوره کی پی کی مشرانو ته دا ده چې د مسجدونو په سطح باندې راپاسئ او د خپلې تاڼې والا هم ځان سره کوئ او په خپله علاقه کې سر چوکئ چې څومره جرایم پیشه خلک دي، منشیات پروش خلک دي، د هغوی چې کوم د خپل علاج وکړو جرګې پرې وکړو او ورته ووایو چې د الله تعالی د رزق خزانې ډېرې دي، د دې نه علاوه په حلالو کې د خپله روزي چې کوم دی نو تلاش کړئ. په دعا کوځم.